د شاه ټلویزیون قدرمن لیدونکو سلامونه. پام وکړئ د دې مهال لنډو خبرونو ته. د طالبانو حکومت لوی درسیز ویلي چې خپل پوځ په پرمختللو او عصري وسلو سمبالوي. د طالبانو حکومت د پوځ لوی درسیز قاری په سیودین فطرت اعلان وکړ چې امنیتي او دفاعي ځواکونه به په پرمختللو وسلو او عصري تجهیزاتو سمبال شي. هغه ویلي چې د پوځ د عصري کولو هدف له ګاونډیانو سره جګړه نه بلکې د هیواد له پولو او اسلامي ارزښتونو ساتنه ده. د نوموړي په وینا له ګاونډیو یا نړۍ سره د جګړې او شخړې په لټه کې نه دي بلکې د جوړجاړي له لارې خبرو ته ترجیح ورکوي، خو هممهاله یې خبرداری ورکړې چې که څوک په زور له دوی سره د مقابلې هڅه وکړي د دریو زبرځواکونو په څیر به ورته ځواب ورکړل شي. هغه په افغانستان کې د بریتانوي، پخواني شوروي او امریکایي ځواکونو د ماتې یادونه وکړه. تر دې وړاندې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د طالبانو له حکومت څخه غوښتي و چې په افغانستان کې له دغه هیواد څخه پاتې شوي وسلې باید دوی ته ورکړي، ګنې بشري مرستې به پرې ودروي. خو د طالبانو حکومت ویاند ذبیح الله مجاهد یې غوښتنه رد کړه او پاتې شوي وسلې غنیمت او د افغانانو ملکیت وګاڼه. د یوناما ماموریت د یو بل کال لپاره تمدید شو. ملګرو ملتونو امنیت شورا د یو پریکړه لیک په تصویبولو سره په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ یا یوناما ماموریت د یو بل کال لپاره وغځاوه. د معلوماتو له مخې د دې پریکړه لیک په تصویب سره به یوناما د 2016 میلادي کال د مارچ تر 18 نیټې خپل فعالیت ته ادامه ورکوي. یا د ادارې ویلي چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا په متفقه توګه هغه پریکړه لیک تصویب کړ چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندویه ماموریت یا یوناما ماموریت د یو بل کال لپاره غځوي. یوناما دغه راز ویلي د امنیت شورا ټولو 15 غړیو پریکړه لیک ته مثبت رایه ورکړې ده. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د پریکړه لیک په مسوده کې بشري حقونه، په ځانګړي توګه د ښځو حقونه، اقتصادي وضعیت، سوله او امنیت، له ترهګرۍ سره مبارزه، له نشه یي توکو سره مبارزه، له کډوالۍ او راستنېدونکو سره مرسته او رسیدنه شامل دي. ذبیح الله مجاهد د یوناما د فعالیت تمدید ته غبرګون وښوده. د طالبانو حکومت ویاند ذبیح الله مجاهد پر خپله ایکس پاڼه افغانستان کې د ملګرو ملتونو د استازولۍ د دفتر یا یوناما د ماموریت غځېدو په اړه ویلي دا ځل د دغه اداره د مغرضو کړیو د لاس اله نه شي. مجاهد زیاته کړې یوناما باید د افغانستان او ملګرو ملتونو او د نورو هیوادونو ترمنځ د اړیکو په پیاوړتیا، د بېځایه تحریمونو لرې کولو، د کنګل شویو شتمنیو د راخوشي کولو او په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د استازولۍ څوکۍ افغانانو ته د سپارلو په موخه کار وکړي. مجاهد له یوناما غوښتي چې د تیر په څیر د خلکو ته اندېښنې نه پیدا کوي. دا په داسې حال کې ده چې ملګرو ملتونو امنیت شورا پرون دوشنبه د یو پریکړه لیک په تصویبولو سره په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ یا یوناما ماموریت د یو بل کال لپاره وغځاوه. د دولتي کارکوونکو د معاشونو کمیدو په اړه خپرې شوې اوازې حقیقت نه لري. مالیې وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي د تیرو څو ورځو راهیسې په رسنیو او ټولنیزو پاڼو کې د دولتي ادارو د معاشونو د نورم د بدلون په اړه چې کوم لیستونه او اوازې خپریږي په بشپړ ډول ناسمې دي. یاد وزارت زیاته کړې دغه لیستونه او اوازې ردوي او هیوادوالو ته ډاډ ورکوي چې د دولتي ادارو معاشات به په همدې اونۍ کې د پخوا په څیر اجرا شي. د صادراتو لپاره د واحد سیستم رامنځته کولو طرحه تایید شوه. د طالبانو حکومت اقتصادي کمیسیون د تخنیکي کمیټې نوبتي غونډه کې د صادراتو په اړه د ښکېلو وزارتونو او ادارو لپاره د واحد سیستم رامنځته کولو طرحه تایید شوه. د اقتصادي کمیسیون په خبرپاڼه کې راغلي چې دغه طرحه به په صادراتو کې د جیل مخنیوي، د صادراتو وخت او لګښت کمولو، د تضمین اعتبار زیاتولو او په ټوله کې د صادراتو زیاتولو کې مهم رول ولري. یاده طرحه د وروستۍ پریکړې لپاره اقتصادي کمیسیون ته راجع شوې ده. په افغانستان کې د صادراتو پروسه له بېلابېلو وزارتونو او ادارو سره تړاو لري چې ځینې وختونه د همغږۍ نشتوالي له امله ستونزې رامنځته کیږي. شان پارنیل ویلي چې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو ټول مسؤلین به له ځواب ویلو سره مخ شي. د امریکا دفاع وزارت ویاند شان پارنیل په خپل لومړي رسنیز کانفرنس کې ویلي چې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو دا ډول وتل او دغه هیواد طالبانو ته سپارل ورته ډیر دردونکي وو. پارنیل وایي ولسمشر ټرمپ دا درک کوي چې کله امریکا چیرته جګړه کوي او بیا ترې بهر کیږي باید د خپلو وتلو او بریا لپاره ځانګړی تعریف ولري چې په خبره یې د افغانستان د وتلو په برخه کې داسې څه نه ول. د یادونې ده چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د خپلو ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال ویلي و چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د نامسؤلانه وتلو ټول عاملین به له دندو ګوښه کړي. د اسرائیل په تازه بریدونو کې د غزې د قربانیانو شمیر له 350 څخه لوړ شو. الجزیرې تلویزیون خبر ورکړی چې د اسرائیلي ځواکونو له لوري پر غزې تړانګې ننني هوایي بریدونو کې 356 تنه مړه او 400 نور ټپیان شوي دي. الجزیره زیاتوي چې د قربانیانو له ډلې 100 تنه یوازې ماشومان دي. د اسرائیل دفاع وزارت ویلي چې 100 الوتکو د غزې په بمباریو کې برخه اخیستې وه.
اسرائیل وزیر اعظم بنیامین نتنیاهو ویلي چې دغه بریدونه یې له حماس څخه د پاتې بندیانو د خوشي کېدو او د اوربند خبرو کې د نه پرمختګ له امله پیل کړي دي. بل خوا سپینې ماڼۍ ویلي چې امریکا له دغو بریدونو ملاتړ کړی دی او بریدونه د ټرمپ ادارې په مشوره ترسره شوي دي. حماس ډلې بیا ګوتڅنډنه کړې چې د نتنیاهو له لوري ننني بریدونه به د پاتې اسرائیلي بندیانو برخلیک نامعلوم کړي. ترکي رسنیو څرګنده کړې چې هیواد د سوریې د نوي جمهوریت پوځ ته پرمختللي وسلې، جنګي الوتکې، د هوایي دفاع سیستمونه او زغروال ټانکونه ورکوي. راپور کې راغلي چې انقره به ډېر ژر خپل یو لوړپوړی پوځي جنرال دمشق ته ولیږي چې د سوریې د دفاع وزارت د جګړې د سلاکار په توګه به وټاکل شي. د راپورونو له مخې دغه هوکړه د ګډو دفاعي تړونونو او د دواړو هیوادونو ترمنځ د ورورګلۍ د اړیکو پر بنسټ رامنځته شوې ده. بلخوا د اسد رژیم له سقوط وروسته ګڼ هیوادونه له سوریې سره د اړیکو جوړولو او بیا رغونې ته لیواله دي. اسرائیل پر عراق د برید په لټه کې دی. د عراق د بهرنیو چارو وزیر فواد حسین ویلي چې اسرائیل په دې لټه کې دی چې پر هیواد برید وکړي. هغه ویلي چې داسې پیغامونه یې ترلاسه کړي چې په عراق باندې د یو لړ بریدونو د ترسره کولو لپاره د اسرائیل نیت څرګندوي. نوموړي زیاته کړې چې جغرافیایي موقعیت ته په کتو سره عراق د ایران پر وړاندې د هر ډول احتمالي جګړې د پایلو په اړه اندېښمن دی. د عراق او اسرائیل ترمنځ اختلافات د فلسطین مسئلې، عربي اسرائیلي جګړو، سیاسي دښمنۍ او د عراق د اټومي بټۍ پر ضد د اسرائیل برید له امله دي. عراق اسرائیل په رسمیت نه پیژني او ورسره هیڅ ډول ډیپلوماټیکې اړیکې نه لري. اوکراین ویلي چې روسیه باید د اوربند لپاره اضافي شرطونه وضع نه کړي. د اوکراین د بهرنیو چارو وزیر اندری سیبیګا د مارچ په 18مه په آنلاین ډول د اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې ګډون وکړ. هغه ټینګار وکړ چې اوکراین له اضافي شرط پرته د امریکا د اوربند وړاندیز مني او روسیه باید ورته چلند غوره کړي. هغه له خپلو اروپایي متحدینو څخه غوښتنه وکړه چې د اوکراین او اروپا د دفاعي توان بهیر چټک کړي. سیبیګا د غونډې ګډونوالو ته د سعودي عربستان په جده ښار کې د اوکراین او امریکا د استازو ترمنځ د ډیالوګ په اړه معلومات ورکړل او ویل چې دغه ډیالوګ د مشخصې موضوع پر سر رغند او صمیمي و او اروپایي ملګري باید د دغه ډیالوګ پر بنسټ اقدامات همغږي کړي. د شاه ټلویزیون قدرمنو لیدونکو دا د دې مهال لنډ او مهم خبرونه. تر بیا ښه وخت.